ستړي مشي د افغان ډیټ کنورټر نوم به تاسې مخکې هم اورېدلی و. ما تقریبا یو نیم کال مخکې فکر وکړ چې په افغانستان کې یا په کوم خلک چې په افغانستان نه د باندې دي افغانان دي هغوی څه شته اکثره ضرورت پیښیږي چې تاریخ تبدیل کړي. نو هغه تاسې څنګه کنورټ کولی شي؟ یا تاسې وایئ چې میلادي نه هجري شمسي ته تاسې یو تاریخ کنورټ کول غواړئ چې په دفتر کې ناست یا په بانکونو کې دا کوم اکثره ملګري دوستانې استفاده کوي یا په نورو دفترونو کې داسې تاریخونو ته ضرورت پیښیږي چې هغوی څه کوي یو تاریخ نه بل تاریخ ته کنورټ کوي. یا هغه څوک چې معاشاتو والا دي وظیفي والا دي هغوی ډېر زیات دي تاریخونو ته اړتیا پیښیږي ځکه چې اکثره داسې وي چې د په هجري شمسي باندې معاش ورته ورکول کېږي یا په میلادي تاریخ باندې نو هغه دا تاریخونو ته اړتیا پیښیږي. د هغې لپاره ما څه وکړه افغان ډیټ کنورټر داسې یو نوم ورته باندې ما کېښوده چې د هغه کې د افغانستان یو کلمه هم موجوده وي. نو ما څه وکړه افغان ډیټ کنورټر په نوم باندې ما یو ویب اپلیکیشن جوړ کړ چې هغه په URL باندې یو ډومین باندې اوپن شي او همچنان باید په تلیفون کې هم انسټال شي. نو هغه که انډرایډ د که آی او ایس د په دواړو تلیفونونو کې به دا کار کوي. همچنان ډېرو ملګرو غوښتنه هم کوله او په کار هم دا و چې باید آفلاین جوړ شي. که انټرنیټ تاسو سره نه وي نو کولی شي چې تاسې استفاده کوئ. نو اوس څنګه کولی شو چې دغه اپلیکیشن را پیدا کړو او څنګه کولی شو خپل تلیفون یا خپل کمپیوټر کې حتی کې انسټالولی شي؟ نو د هغې لپاره زه کمپیوټر سکرین ته راځم او تاسو ته به د دې طریقه وښیم. ګورئ دلته چې کله تاسې راشئ که ګوګل کې تاسې ولیکئ زه راځم ګوګل ته. په ګوګل کې زه لیکم افغان ډیټ کنورټر. دلته به لومړی په سر کې به تاسو ته دا ښکاره کېږي ګورئ افغان ډیټ کنورټر. که په دې باندې تاسې کلیک وکئ ما چې کوم ویب اپلیکیشن جوړ کړی دی دا به تاسو ته راخلاصېږي. په دې ځای کې ګوره میلادي تاریخ تاسو ته ښودل کېږي، په دې ځای کې چې د هجري شمسي دی او په دې ځای کې اسلامي کوم چې تاریخ موږ لرو هغه تاریخ ده او همچنان په دې ځای کې د ایراني تاریخ کوم چې کوم اکثره ایراني ژبه باندې کاریږي که نه هغه تاریخ ده. په دې ځای کې بیا د کنورټر مکمل لاندې برخه ده که پام وکړئ تاسې. اوس مثلا زه وایم چې 2024 کال کې په مارچ میاشت کې په 15 تاریخ باندې میلادي کوم تاریخ راتله نو هغه 1402 راځي، د هوت میاشت 25 تاریخ راځي. یا زه وایم زه په 1996 کال کې پیدا شوی یم، 1996 د جنوري په 1 باندې زه دلته خپل تاریخ لیکم. زه وایم چې ښه دا به په میلادي کې په هجري شمسي کې څومره راځي؟ دا به راځي 1404 بیا جدي په 10 باندې او په جدي په 11 تاریخ باندې او دلته تاسو ته ورځ ښیي چې په کوم ورځ باندې. دلته دا نور تاریخونه دي چې کوم پرژن د اسلامیک ده او جولین ورته وایو، همچنان نور مختلف تاریخونه دي په دې ځای کې ښودل کېږي. یا تاسې وایي چې په 1400 کال کې 1400 هجري شمسي کال په جوزا میاشت په 15 تاریخ باندې د میلادي کوم تاریخ و نو هغه به دلته تاسو ته ښودل کېږي چې 2023 کال دغه میاشت او دغه تاریخ او دغه ورځ وه. نو بیرته که تاسې وایئ چې نه نن ورځې ته راشم ټوډې باندې کلیک که دا به تاسو ته د نن ورځې تاریخ ښودل کېږي. یا تاسې وایئ چې مثلا په راتلونکي اوس نن پنجشنبه ته وایي چې راتلونکي دوشنبې ته به کوم تاریخ وي نو د هغې لپاره څه کوئ یو ورځ داسې مخته کوئ. ګوره دوشنبه شوه کوم تاریخ به وي 24 به وي او د هجري شمسي به 3 تاریخ وي. یا ته وایي چې راتلونکي پنجشنبې ته به کوم تاریخ وي نو د هغې لپاره راځئ داسې ورځې مخته کوئ. دې ځای کې خو تاسو ته ښودل کېږي چې پنجشنبې په دغه تاریخ وي په دې شکل باندې. یا تاسې وایئ چې په بله میاشت کې به په دغه ورځ باندې کوم تاریخ وي هغه به په دې ځای کې تاسو ته ښودل کېږي. همچنان په دې برخه کې ما بیا څه کړي دي ټایم کنورټر ده چې هغه تاسو ته ښودل کېږي چې په دوبۍ کې همدا اوس کرنټلی کوم تاریخ کوم ساعت ده. البته په ایران کې په کابل کې په سعودي کې همچنان لندن کې نیویارک دې ځایونو کې دا لایف ټایمونه تاسو ته په دې ځای کې ښودل کېږي. همچنان بیا موږ دلته کیلنډرز لرو چې په میلادي کوم کیلنډر چې د هغه دلته مکمل ښودل کېږي. اوس چې د کرنټلی 20 تاریخ ده
کولای شي دا تاسو پرنٹ هم کوي او تاسو کولای شي بل کال مختلف دغه وګورئ کلندر وګورئ یا تاسو کولای شي شمسي کوم کلندر چې موږ لرو هغه تاسو له دې ځای نه کتلای شئ چې ګوره نن 29 تاریخ ده همچنان میاشت دي په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې دا میاشت وګورئ چې کوم نمونه دي اکثره خلکو دې ته هم ضرورت پیښیږي نو دلته مونږ دا مکمل فیچر چې دی دا ما پکې مکمل یو ځای کړي دي او دلته پکې موجود دي اوس څنګه انسټالولی شو ګوره انسټال دلته بټن شته که دلته تاسې په تلیفون کې هم استئ نو په تلیفون کې هم په دې شکل باندې ښکاره کیږي په دې ځای کې راځئ تاسې په دې انسټال بټن باندې کلیک کوئ تاسو ته وایي چې انسټال شي هو انسټال شي بس کله انسټال شو په هوم پیج کې به دا څنګه کیږي راښکاره کیږي ګوره دلته که چېرته زه کمپیوټر کې هم انسټالوم زم په دې باندې کلیک کوم انسټال یې کما ته دا به انسټالیږي افلاین هم کار کولی شي ګوره اوس د سکرین په سر باندې که زه راشم دې ځای کې ما ته ښودل کېږي افغان ډیټ کنورټر که په دې باندې زه کلیک کوم ما ته به د یو اپلیکیشن په شکل باندې راخلاصېږي نه په ویب کې نو که زه چېرته افلاین هم اوسم زه راځم دا به ډسکنیکټ کوم او په دې باندې به کلیک وکړم ګوره افلاین یې ما هم دا ماته کار کوي نو اکثره ملګرو هم دا پوښتنه کړې وه چې افلاین یې موږ څنګه کارولی شو په همدې خاطر باندې دا فیچر پکې ما اضافه کړ چې دا باید افلاین هم څنګه وکړي ورڅخه استفاده وشي نو هیله ده چې دغه سافټویر چې کوم ویب اپلیکیشن ده دا ما دې په اړه باندې زیات پوسټونه کړي وو خو اکثره ملګري ورباندې نه پوهېدل نو په همدې خاطر باندې مجبور شوم چې یو لنډه ویډیو یې وکړم نو هیله ده چې تاسې له دې نه استفاده وکړئ خپلو ملګرو سره یې شیر کړئ فیسبوک کې شیر کولی شئ یا خپل چیرته چې کار کوئ هغه ځای کې دوستانو سره شریک کړئ تر څو پورې چې دغه ویب اپلیکیشن څخه زیات خلک استفاده وکړي مننه